اسی خوب ټول پیښور کې د اختر حواله سره زبردست تیاریاں روانې دي خو نن ګورو چې زمونږ په پیښور مرکز کې چا څه تیاریاں کړې دي او اختر به څنګه مانځي تازه دوی سره خبرې کوو زه د پیښور اوسیدونکی یم همدلته پیدا شوی یم مور او پلار مې همدلته دي پوره خاندان مې دلته دی نو الله ته که منظور وي انشاءالله زه به اختر هم په پیښور کې تېروم زه د کور سربراه یم او کله چې د اختر لمونځ وکړم نو بیا کور کې یم او کور کې چې کله موجود یم نو خپل خپلوان راځي میلمانه راځي دوستان راځي نو د هغې میلمستیا کوم اختر په دې توګه نمانځم اختر د وړو وي خو زما خواهش ده چې زه به اختر کور کې وړو سره تېروم اختر کې زموږ ذمهواري چې دي نو د خپل پروفیشنل ذمهواري دي په خبر نیوز کې به هم په افیس کې به هم په ما باندې ذمهواري ډېرې زیاتې دي زه دلته بیورو چیف هم وم او د پیښور خبرونه چارټ هم وم نو په دې وجه باندې زه د اختر درې ورځې به په افیس کې یم د ورځې خدمت لپاره ناست یم جیسا کې آپ کو پتا ہے سال میں عید دو بار آتی ہے تو فرسٹ ڈے تو سب گھر میں ہی فیملی کے ساتھ گزارتے ہیں اور سیکنڈ ڈے پہ ہم آؤٹ آف سٹی جاتے ہیں عید کے پہلے دن میری ڈیوٹی ہے باقی دو دن میں آرام کروں گا دا خود هغه خلکو د اختر د پاره تیاریانې او مصروفیات وو کوم چې په عام ورځو کې ډېرې او اهم ذمهواري ترسره کوي اوس راځو هغو کسانو ته څوک چې د پیښور په مرکز کې د عام وګړو د حیثیت سره کار کوي چې هغوی به اختر څنګه او چېرته لمانځي اختر به کور کې مور او پلار سره کوو دا ګرانې په دې دور کې مې نوې کپړې واغستې دا زموږ اختر دی اختر به مې د پیښور په سړکونو انشاءالله زه اختر کې به هم د خیبر میلمنو سره یم انشاءالله د اختر تیاریانې روانې دي او دا چمن چې برابر کوم بیا به کور ته ځو بس بیا به اختر مناووي اختر کې به ښه خوراکونه کوم د خپلو ماشومانو سره یقینا چې ټي وي سره کار کول په هرې حوالې سره ډېر حساس او د محنت کار دی دغه وجه ده چې دلته کار کوونکي ټول کال خپلې ذمهداري په ښه او ښکلي انداز کې ترسره کوي ځکه کله هم چې اختر راشي نو دوی ورته د عام خلکو په نسبت ډېر خوشحاله وي او په ښه انداز کې لمانځي الله تعالی دې وکړي چې د دوی په ژوند کې د خیبر د سوري لاندې داسې نور او ډېر اخترونه راشي د کیمرامین سردار یوسفزی سره رشیدا پاک خیبر نیوز پیښور